ستونزه دې حل کړه. پر لټۍ د برلاسۍ او په لږ وخت کې د ډېر کار کولو یو ویش غوره لارې. د کتاب لیکوال براین ټریسی او د کتاب ژباړن ګلاب بهار. یو لسم څپرکی، خپل اصلي محدودیتونه مو مشخص کړئ، خپل ټول افکار مو پر هغه څه باندې متمرکز کړئ چې ترسره کوئ او هدف مو وټاکئ. د لمر وړانګې چې متمرکزه نه شي ځای نه سوځوي. ګراهام بیل. کوم شیان ستاسو د پرمختګ مخه نیسي؟ کوم شیان تاسو خپل هدف ته رسوي؟ او کوم شیان دي چې تاسو له خپل اوسني حالت هغه یو ته چې زړه مو غواړي ورسیږئ ډیر په چټکتیا سره رسوي؟ همدارنګه هاو کوم شیان دي چې تاسو له هغه څخه معنی کوي چې هغه رښتیا ساسې ژوند بدلوي او ولې تر اوسه خپل هدف ته نه یې رسیدلی؟ دا هغه مهم سوالونه دي چې کولای شي تاسو خپل هدف ته د رسیدو د ځانګړي بریالیتوب او بل ته د ځواب ورکولو منبع شي. هر کله چې وغواړئ یو کار ترسره کړئ، همیشه یو لړ لاملونه موجود وي چې ستاسو د کار کولو سرعت تعینوي. نو ستاسو دنده د دغه لاملونو پیدا کول دي او وروسته خپله ټوله انرژي یوازې پر همدغه مشخصه نقطه راټوله کړئ. تقریبا په هر کوچنی او لوی کار کې یو نه یو داسې لامل موجود وي د کار د پایلو په لاسته راوړلو کې درسره مرسته کوي. کوم کارونه چې تاسو ترسره کوئ په هغې کې دا لامل مشخص کړئ، خپل ذهن او فکر هغه ته متوجه کړئ. په دې کار سره کولای شئ له وخت څخه ښه استفاده وکړئ، ښې چارې ولرئ او په خپل کار کې بریالي واوسئ. دا لامل شاید یو داسې کس وي چې تاسو د خپل کار لپاره د هغه مشورې، فکر او یا هم مالی مرستې ته اړتیا ولرئ، او یا هغه ضعیفه نقطه وي چې تاسو یا سازمان یې لري. باید په خپل کار او دنده کې د هغې په لټه کې شئ. په هر کار او سازمان کې یو داسې لامل موجود وي چې ستاسو د کار د بریا لامل ګرځي. د ساري په توګه د کار او بار اساسي موخه د ګټې ترلاسه کول دي چې د دې موخې د ترلاسه کولو لپاره باید مشتریان پیدا او د هغوی رضایت وساتل شي چې همدا د کار او بار د بریالیتوب اساسي لامل دی. په هر کار او بار کې یو لړ محدود لاملونه شته چې د پرمختګ او بریالیتوب به خراب کوي. نو د دې لپاره چې کاروبار مو پرمختګ وکړي، لومړی باید دغه لاملونه مشخص کړي. ها کوم اقدامات دي چې زموږ د ودې عوامل مخه نیسي؟ دا لاملونه ممکن بازار موندنه، د پلور کچه یا پخپله د پلور ځواک وسی. نو هغه لامل چې ستاسو د کار د سرعت او ګټې لامل ګرځي، د هغې دقیقه پیژندنه په هر مرحله کې ستاسو د کار پرمختګ او کامیابی ده. ستاسو مشخص شوی لامل کېدای شي کوچنی وي خو معلوم نه وي. کله هم کېدای شي چې د هغې د معلومولو لپاره له خپلو کارونو څخه یو لیست جوړ کړئ او هر د کار مرحله په دقیق ډول وګورئ او خپل لامل مشخص کړئ. بعضی وخت ممکن د یوې کمپنۍ لپاره یو منفي لامل د دې باعث شي چې د مشتریانو سطح په ټولو مواردو کې راټیټه کړي، د کمپنۍ خرڅلاو او تولیدات په ټپه ودروي، خو په زمین کې به هغه ډیر کوچنی او ناچیز لامل وي. نو په دې صورت کې په صادقانه ډول خپل کار او د کار ځای ته متوجه شئ او د کار ځای رئیس او پرسونل ته مو پام وکړئ او وګورئ چې په هغوی کې مو کومه ضعیفه نقطه تر سترګو کیږي چې ستاسو د کار د پرمختګ مخه یې نیولې. همدارنګه په شخصي ژوند کې هم خپل ځان ته متوجه شئ او وګورئ هغه کوم لامل دی چې ستاسو د کار مخه یې نیولې ده. کامیاب او بریالي خلک همیشه د دې پوښتنې په ځوابولو سره خپل لاملونه تحلیلوي. کوم یو لامل زما په وجود کې شته چې زما د پرمختګ په لار کې خنډ ګرځي؟ دا کسان همیشه لومړی د خپل ځان د پرمختګ لپاره د مخنیوي لامل پیدا کوي او خپل مشکلات حلوي. یو لوی شرکت چې زه یې د مشاورینو څخه یم، یو وخت د شرکت د اموالو د نه خرڅلاو په مرض اخته شوی و. د شرکت مدیرانو مخکې له دې چې لامل تحلیل کړي، ویل د خرڅلاو قوت د کمیدو علت د مدیریت او د شرکت کارمند په بې کفایتۍ پورې تړاو لري. خو وروسته معلومه شوه چې یو کارمند د شرکت اموال په ډیر لوړه بیه بازار ته وړاندې کړي وو، ځکه خرڅلاو درېدلی و. کله چې یو لامل په خپل کار کې پیدا کړئ او په خپل وخت ورباندې پوه شئ، نو سم د لاسه اقدام وکړئ او ځان د بحران څخه وژغورئ. همیشه پر ځان باوري اوسئ چې دا ستاسو د کامیابۍ وسیله ده. عملي تمرین. همدانن د خپل ژوند تر ټولو مهم هدف مشخص کړئ. هغه هدف کوم دی چې تاسو ورته په رسیدو سره د ژوند لوړ مقام ته رسیږئ؟ کله چې مطمئن شوئ چې خپل هدف مشخص کړو، له خپل ځان څخه وپوښتئ ولې تر اوسه ورته نه یم رسیدلی. څه علت یا لامل دی چې دې ته په رسیدلو زما مخنیوی کوي؟ ځواب چې هر څه و، سمدلاسه اقدام وکړئ، خپل ځان او خپل هدف وژغورئ او ځان ورورسوئ. مننه.